باغه صحابه کې یو علي ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه دې چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ترز ویم دې او زومم دې او کله چې د علي ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه د پلار بچی ډیرو او غریبو نو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل ځان سره وساتو د تربیت په مکاوه دو خرچې به برداشت کولې. نو علي رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په کور کې د سیلو شوې د لکه یو زوی چلو کیږي او یو ماشوم چې کور کې تربیت او پرورش کیږي. نو علي رضی الله تعالی عنه د قران مفسر دی او د قران عالم دی ځکه چې ټول قران چې نازل شوی دی. نو علي رضی الله تعالی عنه په ژوند کې او دغه په وخت کې هغه فرمای چې تاسو دا ویلې شما چې د قران دا آیت په کم وخت کې او د چا په اړه کې نازل شوی دی لمه سرهشته او په صحابه وګ چې کم د قران مفسرین دي د عبد الله ابن عباس او د عبد الله ابن مسعود نه رسته علي رضی الله تعالی عنه په وخت کې د ټولو نه مخکې دی. علي رضی الله تعالی عنه د حسن او د حسین پلار دی د فاطمه رضی الله تعالی عنها خاوند دی. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت کوي مدینه منوره ته نو د هجرت په دویم کال باندې حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها په نکاح کې حضرت علی رضی الله عنه ته ورکړه. علی رضی الله تعالی عنه ډیر خوبې دی دغه په سیرت کې چې سړی سوچ کوي نو دغه هر لمحه او هر قول او هر عمل زموږ د پاره یو سبق دی. پاره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مونږ کوي نو علی رضی الله عنه تپوس کوي چې دا ته څه کې او دا څه عمل کې. نبی علیه السلام فرمایل چې زه خدای غرب عبادت کوم چې کوم رب زه پیدا کړم او ته پیدا کړې هغه رب چې د زمکو او د اسمانونو مالک دی او هغه رب ته مومنه. او دا کلمات چې حضرت علی رضی الله عنه واورې دین وړو کې دي او د وړو خلکو کې ماشومانو کې حضرت علی رضی الله عنه ایمان راوړی دی او په اولنو خلکو کې حضرت علی رضی الله تعالی عنه دی. نو علی رضی الله تعالی عنه کلمه ویل او ایمان په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې راوړو. نو د علی رضی الله تعالی عنه په ټولو غزواتو کې شرکت کړی دی. څونه چې غزوات شوي دي په ټولو کې حضرت علی رضی الله تعالی عنه شرکت په بدر غزا وشو. بدر غزا کې علی رضی الله تعالی عنه چې میدان ته انصار صحابه واته د مدینه خلک نو کفار ویل چې نه زموږ خصاص سره تعلق نشته دی مخ اختلاف هم نشته موږ له مکه مهاجرین راوباسي زموږ ورونه دي او زموږ رشدار دي او زموږ سره مخالفت دي موږ غي مقابله راغلی یو. نو علي رضی الله تعالی عنه چې میدان ته وته نو بس په لغه مقابله په غزه باندې ته رسم له جهنم ته ورساو. په وحد کې دغه واقعیا وشول الته خپل مخالف رسم له جهنم ته ورساو. نبی علیه الصلاۃ والسلام د حضرت علی رضی الله تعالی عنه سره ډیره زیاته مینا وه. غزوه خیبر کې نبی علیه السلام فرمایل چې سحر به د جنډا زده سي انسان لور کومه چې د نبی علی السلام به دغه سره مینه یو هغه به د نبی علی السلام سره مینه ټول صحابه د شپې نه د تمنا او ارزو چې د جنډا سبا ماته میلاو شي او د محبت لقب ماته میلاو شي نبی علی السلام دغه سره مینه ده. نو چې سار له صحابه رااله د نبی علی السلام خواله نو نبی علی السلام فرمایل چې علی څه شو ویل یا رسول الله په سترګو کې تکلیف دین دی راغلی سترګې خوګ دی ویل را راوی غواړي. نبی علی السلام په لاړې مبارکه دغه په سترګو کې پوره کړی هغه خښ شو او بیا میدان ته حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ورغه او خیبر فتح د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې وشو او ډیر عظیم صحابي دی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې کله حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید شو دا ډیر یو ډیر اقوال او ډیر افعال د هغه زمونږ لپاره نمونه ده. خو دا په دې موجوده وخت کې نو دا غزوی د مشر حسن رضی الله تعالی عنہ هغه تو فرمایل چې حضرت عثمان چې شهید شو ته مشری ولې واغستا یعنی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دی باوجود نبی علیہ الصلوۃ والسلام زومم دے ترزویم دے او ډیر عظیم صحابی دے او نبی علیہ السلام سره ډیر مین او ډیر غټ اعتماد پیو خو چرته مغه د خل د امارت د پاره او د خلافت د پاره ځان وړاندې کړي نه دی ځان نه مخی کړي ځان پرسی ګرستو ساتره دی. نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې ولی تو زو مشرکړی شوما ما نه وخت زو مشر شوما سره د دین د مشری ځخنه غنم ځان د پاره او که یره نه وي د فتنې او د دین د ضایع کېدو نو ما لم اجبهم ما به د خلکو د خبرې جواب نه ورکړم ما به د امارت نه قبول کړي. عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ فرمایي بخاری حدیث ته لا تسأل الإمارة فإنك إن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها د مشرۍ طلب او سوال مکوه کدا تواله شو نو د مشرۍ ته تواله شو د الله مدد به درسره نه او کدا بغیر د غختونه تواله شو مشرۍ نو د الله مدد به درسره نه. عزتمند ورونو د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په دې ژوند کې زموږ لپاره د غټه نمونه ده چې د قوم خدمت او د قوم لپاره مهنت کول دا د انسان په صلاحیت باندې دي او د قوم په د خلکو او د عوامو په مطالبه باندې دي. خپل ځان په خپل سره دې نه وړاندې کوي
لگ سره د دینه چې حضرت علی رضی الله عنه غټ نسب او غټ شرف او غټ خاندان والو غټ حسب والو خوده ته ځان نه دی وړاندې کړی بلکې خلکو منتخب کړو خلکو مختار اوسته دی الله سبحانه و تعالی حضرت علی رضی الله عنه ژوند زموږ او ساس د پاره نمونه وګرځي او دغه سیرت الله رب العالمین زموږ په ژوند کې عملی راولي.